انسان ته خو ګونګ وي په خبرو څنګه راغلی، انسان ته خو پروت وي په سخیدلو څنګه راغلی، انسان ته په ناست درېدلو څنګه راغلی، انسان ورپسې په ګرځېدلو څنګه راغلی، انسان څه حکمت و چې ته راغلی، انسان په دنیا کې خو قیامت و چې ته راغلی، انسان ته ځان وپوښته خیریت و چې ته راغلی، انسان دلته ستا څه مسؤلیت و چې ته راغلی، انسان څه اړتیا څه ضرورت و چې ته راغلی، انسان ته پوهېږې څه علت و چې ته راغلی، انسان خدای دې راوله ډېر ښه راغلی دنیا ته، انسان تا ژړل ولې چې ته راغلی دنیا ته، انسان تا ژړل ولې چې ته راغلی دنیا ته، ډېر ښه انسان خدای دې راوله ډېر ښه راغلی دنیا ته، انسان تا ژړل ولې چې ته راغلی دنیا ته، ډېر تا وی ژوند څنګه تیریږي، ما وی ژوند خو چې رښتیا شي کله شپه کله رڼا شي، کله کله په خندا شي کله کله په ژړا شي، کله مس شي په ګډا شي کله سوړ شي بې معنا شي، کله شا کله ګدا شي کله مات شي په چیکه کې کله سو ځلې په اچا شي، تا وی ژوند څنګه تیریږي، ما وی ژوند خو چې رښتیا شي کله ښه کله نه، کله ویخ کله ویدی کله زړه کله نازړی، میسیج راغی دا بس سی ګوند سور سټیکر د زړی، یا هغې غوښتې رانجی یا بیا بنګړي واړی، ژوند چې داسې نوخی تا وی ژوند څنګه تیریږي، تا وی ژوند څنګه تیریږي، ما وی ژوند خو چې رښتیا شي کله ویخ کله ویدی، تا وی ژوند څنګه تیریږي، ما وی ژوند خو چې رښتیا شي کله ویخ کله ویدی، کله ښه کله نه، کله زړه کله نازړی، میسیج راغی دا بسې ګوند سور سټیکر د زړی، یا هغې غوښتې رانجی یا بیا بنګړي واړی، ژوند چې داسې نوخی تا وی ژوند څنګه تیری، تا وی ژوند څنګه تیری، ما وی ژوند خو چې رښتیا شي کله غم کله خادی شي، کله کله پابندی شي کله کله آزادی شي، کله چغې د نیستی شي، الله ورکه دې بدی شي، بدی لویه تباهي شي، بې ننګي بې عزتي شي، د انسان بې غیرتي شي، تا وی ژوند څنګه تیری، ما وی ژوند خو چې رښتیا شي چې په کلي کې کوزدی شي، ما وی ژوند خو چې رښتیا شي چې په کلي کې کوزدی شي، بس ټکان د توپانچی شي بیا اعلان د جنازې شي بیا نوبت د زلزلې شي، هیر مو مړی د جګړې شي، ورپسې میاش د روژې شي، اختر قیصره نږدې شي، تا وی ژوند څنګه تیریږي، ما وی ژوند خو چې رښتیا شي نامعلومه خوا روان دی چې په کومه خوا روان، تا وی ژوند څنګه تیریږي، ما وی ژوند خو چې رښتیا شي نامعلومه خوا روان دی چې په کومه خوا روان، تا وی ژوند څنګه تیریږي، ما وی ژوند خو چې رښتیا شي په ښایست هوره و وړه خانه مګر مغروره و وړه خانه، په ښایست هوره و وړه خانه مګر مغروره و وړه خانه، بیګا مزدور سترګه پټه نکړه، بیګا رنزوره و وړه خانه، بیګا مزدور سترګه پټه نکړه، بیګا رنزوره و وړه خانه، د پلار په کور کې نه په ټول کلی کې، د پلار په کور کې نه په ټول کلی کې، رئیس جمهور و وړه خانه، د پلار په کور کې نه په ټول کلی کې، رئیس جمهور و وړه خانه، او که په وطن کې پاتې شوی نه و اوس به مزدور و وړه خانه، که په وطن کې پاتې شوی نه و اوس به مزدور و وړه خانه، او ورور په چوکۍ ورکړله ګرمه نه وه،
خیسه مجبوره و وړه خانه ورور په چوکۍ ورکړه ورکړله ګرمه نه وه خیسه مجبوره و وړه خانه او په ښایست هوره و وړه خانه مګر مغروره و وړه خانه دنیا څه ده د ماشوم په لاس خکل شوې په رنګه او پنسلونو ګډه وډه رسامي ده شاته غرونه لمر د غرونو په سرونو د غرو لاندې روان سین هلته دشته دلته ونې اسمان لاندې مځکه پورته تر سپوږمۍ ستوري غټان ګل ګل وریځه تیز باران د واړه کورګي په مخ کې لاس په لاس دوه ماشومان یو هلک یوه جنۍ د اوبو یوه بمبه شنه واخه توره وزه سپین وری ابلکه غوا په دیوال ناسته پیشي په سړک روان بار خر د خره څنګ ته روان سپی او په خره پسې سړی سور موټر د موټر تر شا ګردونه د دکان په مخ کې ناست یو څو کسه خړ مخونه تور چای بر په منځ کې ایښی پیالې ډکې له شنو چایو مچان ناس په جلبیو څنګ ته ایښي ټوپکونه د تنکي تنکي زلمیو په چانټو کې شاجورونه د مرمیو دنیا څه ده د ماشوم په لاس کل شوې په رنګو پنسلینو په نازکې سپینې پاڼې ګډه وډه رسامي ده مسجد پټ دی په کورو کې مسجد پټ ته په کورو کې ګویاګانې ښکاریږي د منار په سر ناستې دي کوترې مندر نشته خو بوتان پکې ښه ډیر دي خو هندوان پکې ښه ډیر دي کلیسیا ترې هېره شوې عیسویان پکې ښه ډیر دي خدای مني که نه خدای شته چې یهودان پکې ښه ډیر دي په نامه مسلمانان پکې ښه ډیر دي سپین پکې دی تور پکې دی د رحمت په اوبو باندې سور مینځلی اور پکې دی شور یې نشته ښار پکې دی ګوره کلی کور پکې دی ښکاري سم هر څه پکې دي هر څه ښه پکې ښکارېږي خو له بده بده مرغه انسان نه پکې ښکارېږي له بده بده مرغه انسان نه پکې ښکارېږي دنیا څه ده د ماشوم په لاس کل شوې ګډه وډه رسامي ده او ګډه وډه رسامي ده دنیا څه ده ساسا وطنه را وطنه ګاما ګاما پاپا وطنه سا سا وطنه را وطنه ګاما ګاما پاپا وطنه ټک ټک وطنه ټنګ ټنګ وطنه تور تور وطنه رنګ رنګ وطنه مست مست وطنه جنگ جنگ وطنه می می وطنه بنګ بنګ وطنه ها ها وطنه سا سا وطنه را وطنه ګاما ګاما پاپا وطنه خیر خیر وطنه شر وطنه وریز وریز وطنه لمر وطنه لر وطنه بر وطنه دشت وطنه غر وطنه شیر وطنه وا وطنه سا وطنه را وطنه ګاما پاپا وطنه پلار وطنه مور وطنه خور وطنه ورور وطنه مړ وطنه ور وطنه سپین وطنه تور وطنه روح وطنه سا وطنه سا وطنه را وطنه ګاما پاپا وطنه اخ وطنه هی وطنه اخ وطنه هی وطنه وش وطنه وی وطنه اوف وطنه لی وطنه چش وطنه ای وطنه یا وطنه یا وطنه ګاما پاپا وطنه ګاما پاپا وطنه یا قربان شم جان وطنه یا قربان شم جان وطنه زړه وطنه ځان وطنه قیس وطنه وران وطنه
اف اف وطن، غان غان وطن، سین سین وطن، تان تان وطن، سا سا وطن، را را وطن، گاما گاما، پا پا وطن.